اللہ رسول فرمائی بی بی عائشہ صدیقہ وقت پیغمبر علیہ السلام ول دلمان زباد یا د مجلس سخ ما بعد یت کلمه ویل کلمه دا ویل سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تا کلمه و پیغمبر علیہ السلام ویل ابو داؤد شریف حدیث عائشہ صدیقہ پرستر جن وکړه ول یا رسول الله دا کلمه څه پیدا کیچتی وای د الله رسول ته و فرمایلی ول یو کچيري ما نیک کار کړو شکار ما کړو لکه چې ما تعالی منځ وکړو د مانځه څخه ما بعده کلمه وای د الله رسول فرمای دا مهر دی دا سټیم پر باندې ولګیږي د قیامت پر ورځ به د دې عوضونه الله او ما ته ترکی دا یا ز په مجلس کې ناسم په مجلس کې خامخام ما او ته دی وی خو د بل خو غایېږو لا یعنی خبری بے مقصد خبری بے معنی خبری غیبت را واخله بل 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 خبر را واخله لما او تا کیش د الله رسول فرمای د مجلس څخه ما بعد بیا دا کلمه وای سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا کلمه وای دا ستا د مجلس کفاره سوله زما او ستا د مجلس کفاره دا سوله پیغمبر اسلام فرمای ما ته جبرئیل امین علی السلام ویل چې ته څه کوه د مجلس څخه ما بعد دا کلمه وای اوس په سړی وای چې اشه مولوی صاحب معنا دا د چې په مجلس کې به ډېرې ګناه وکړه غیبتونه بهتانونه وکړه بیا دا کلمه و خدای دې بخشي په مونږ ته کې داسې ځوانان سته نو بیا دا کلمه ته ورشه زه به یو اسانه تورې درته وایم ما چې دا کومه خبره وکړه ما دا وویل چې دا امام صاحب فرمایلی دي یا ما دا وویل چې دا د شیخ صاحب رحمه الله فرمایلی دي یا ما دا وویل چې دا د عبدالوهاب صاحب فرمایلی دي یا نمی دی ویلو محمد رسول الله ویل دي چې د مجلس بعد تاسو دا کلمه وایس کوم اعتراض چې تاسو په فکر پر ما دی هغه اعتراض په اصل حقیقت کې پر محمد رسول الله دی صحیح سلو نو لہذا د الله رسول فرمایي چې کله د مجلس وکي د مجلس ما بعد دا کلمه ووایا لما او تا کله بے ځای خبرې سوي الله رب العزت د دې کلمو په خاطر که ښه خبرې را سره سوي دا سټیم په مهر سي او که بد خبرې سوي دا زما استاد هغه بد خبرو کفاره سي د ګناه ختمې د سي د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ به هغه مجلس چې ما او تا په دنیا کې کړی دی نه ما او تا درود شریف پکې ویلی دی نه د الله ذکر پکې سوی دی دغه مجلس په زما استاد لپاره د جهنم سبب وګرځي دغه مجلس په زما استاد لپاره د قیامت پر د پریشانی سبب وګرځي دغه مجلس په د قیامت پر زما استاد لپاره د حسرت او د افسوس سبب وګرځي نو لہذا د الله رسول خو منزه غیبت یې نه کوي بهتان نو بل بل نو دا یو ما او تا ته سبق راک دا ستاسو د مجلس کفاره ده موږ د ورځې شل شل مجلس کوو نو د هر مجلس ګناه چې را پسې لیکل کېږي د قیامت پر ورځ ما ته څه نه پاتې شو نو لہذا پسې را ولاړ بس چې څه ګناه مې کړې دا به میټاو کو یا د توبې په شکل کې یا د استغفار په شکل کې دغه کلمې چې بیا کمی ما در ورسولې دا بیا د مجلس کفاره سولا دغه مجلس بیا زما استاد لپاره د افسوس د حسرت د پریشانۍ د رسوایۍ سبب چې دی هغه نه ګرځي خدای دې وکړي دا زما خبرې دا ورېدلو نه دی عزیزان تاسو به کوشش ته اوریدلو نه کوئ قطعا به د اوریدلو کوشش نه کوئ د زده کړې کوشش وکئ زده کړه څنګه ده کېدلی شي داغه بیان به بیا پر موبایل باندې راشي کې زه وزور کسانو ته ورلیکم دا نشي کېدلی ګرانه خبره ده زه وزور کسانو ته به یک وخت ورشایم ور زده کوم دا هم نشي کېدلی قرار قرار بیا په موبایل کې رالی د بل سره وګوره پر کاغذ به څوک درولیکي چې ویلیکي ازده یې که په یاد یې که بیا چې په هر مجلس کې کښېناستې ولاړ شوې بیا دغه کلمې ووایه دا د مجلس ګناه به بیا په ما او تا پسې نه لیکل کېږي صحیح سلو دا مې یو توره درته وایي